دا دویم پړاو کیم دی چې کې ډیر ځوان نور ځوان لوغړو ته یا نوی لوغړو ته نوی استعدادونو ته وخت ورکړل شوی دی تر څو د ملي ټیم د سینیئر یا د مشرانو لوغړو سره دلته په دې کیم کې ګډون وکړي نور تجربې ترلاسه کړي دا همنګ د 500 ورځې لوګو را روان کوم سیریز د پاکستان سره د اغیل لپاره د کیمپ په لار اچول شوی او موږ ټول د پریکټس یا څومره تمرین دا ټول د 500 ورځې لوګو لپاره زما خپل لومړی ځل دی چې نېشنل ټیم کیمپ کې لوبه کوم او دې ډېر سینیئر پلیران دي نو به کوشش کوم دوی نه ډېر څه زده کړم نور هم ینګ لوبغاړي دي نو انشاءالله کوشش به کوو دوی نه ډېر څه زده کړم ښه سیشن یې وشوې فیلډنګ فیټنس او بالینګ دا کیمپ به ډېر ښه کیمپ وي ډېر سبب کې زده کوو څنګه چې موږ تېر کیمپ وکړو ماشاءالله ډېر ښه کیمپ و ډېر ښه پریپریشن سیریز دپاره روان ده